د شاپور زدران په کور باندې نن د غم شپه ده. هرې خواته چغې دي، نارې دي او سوري دي. کله چې د شاپور زدران جنازه د کابل هوایي ډګر څخه د هغه کور ته راوړله، نو د ده په کور کې ډیر بد حال و. خصوصا د هغه سپین ساري مور ډیره زیاته خرابه وه او ډیره زیاته چغې او نارې وهلې. ملګرو، د شاپور زدران ډیره غټه فیملي ده. د ده ماماګان دي، ترونه یې دي. په دې وخت کې دا ټولې فیملیانې سره راټولې شوي او د شاپور زدران کور ته راغلې وې. همداسې کله چې د کرکټ لوبغاړو راشد خان او محمد نبي د دوی دغه حالات وکتل، نو د دوی هم زړه ونه شو چې واپس لاړ شي. د دوی کور ته ور دننه شو او هملته ورسره پاتې شو تر څو د دوی د کورنۍ د دروند غم لږ سپک شي. ملګرو، د شاپور زدران غم او مرګ ډیر زیات دروند و. د کورنۍ نه علاوه ټول د افغانستان وګړي ډیر زیات پرې خفه دي او هغه ته د مغفرت دعاګانې کوي. د پلار په یوه تازه انټرویو کې وایي چې شاپور زدران په هاسپیټل کې ډېرې زیاتې سختې تېرې کړې. هغه وایي چې شاپور زدران له دې مخکې هیڅ ناروغ هم نه و او نه یې کله تبه هم تېره کړې وه. دی وایي چې د شاپور زدران په شروع کې د سینې تکلیف پیدا شو. وایي چې ما څو ځلې ورته وویل چې لاړ شه، سم ټسټونه دې وکړه او سم علاج دې وکړه چې په تا کې څه ناروغي ده. نو دی چې به کله هم کابل کې ډاکټر ته ولاړی، هغوی به ورته وویل چې ستاسې نه خرابه ده، دوايي به یې ورکړه، خو له هغې سره به د ده هیڅ هم فرق نه کېدو. د شاپور زدران پلار وایي چې ما له خپل زوی شاپور سره د اختر څخه یوه ورځ مخکې خبرې وکړې او ده ماته د قرباني وویل. ما ورته وویل چې ته څرنګه یې، خو ده لاس راته اوچت کو او یوازې همدومره یې راته وویل چې ما وبخه. د شاپور زدران پلار وایي چې د اختر څخه وروسته زموږ هیڅ هم تمه نه وه چې دی به ښه شي. هغه وایي چې زما زوی شاپور زدران یو ډیر سخي او نیک انسان و. وایي چې په شاپور زدران کې دومره سخاوت او انسانیت و چې کله به هم داسې مجبور انسان وکتل نو ده به خپلې جامې هم ورکولې. الله تعالی دې شاپور زدران وبخي. موږ ټول ورته دعاګانې کوو. له تاسو ټولو مسلمانانو د خصوصا د افغانستان له خلکو هم هیله کوو چې شاپور زدران په حق کې خپل نیکې دعاګانې وکړي.